السلام علیکم، زه فواد باچا. زمونږ نیکسٹ ویب سایټ چې دی هغه وی الټرنیټیو څه شی دی. Alternativeto.net چې کوم دی دا ډیر زیات زبردست ویب سایټ دی. په دې کې تقریبا چې تاسو یو شي پسې ګرځئ او هغه تاسو نه ملګي پروګرام دی. فور ایگزامپل زه به دلته ورکړم چې اډوب فوټوشاپ د دې الټرنیټیو به تاسو له وګورئ چې یاره د دې په مقابله کې نور داسې سافټویر شته که نشته، یعنې دا ټول به تاسو دلته راوالي. اوس په ډېر شی دلته راواغستل، تاسو بیا په هغې باندې کلیک کولی شئ او تاسو ته باقاعده د هغې مطلب دا دی چې ډسکرپشن هم درکوي، تاسو بیا تللی شئ او ویزټ کولی هم شئ. اوس په دې کې به زه بل ولیکم، څه پکې ولیکم یاره، دې کې به زه ولیکم ګوګل میپ پکې شو زه فور ایگزامپل د هغې په الټرنیټیو ما په ډېر شی به راولي. اوپن سټریټ میپ یې راواغستو، یعنې ډېر شی نور دی. میپس ډاټ می دی. سو لوی شیشونه دی ورخه ته نه دا یو بکی موږ ته ګورو اوپن سټریټ میپ باندې موږ الټرنیټیو خو باقاعده د ډسکرپشن درکې تاسو ته خیم او تاسو بیا ډایرکټ ویزټ کولای هم شئ. صحیح شو دا غیزنه چې تاسو وایي چې یاره زه نه استعمالو ما ګوګل میپ نه استعمالوم نه د هغې په ځای باندې تاسو کتی شئ. اوس په دې کې ښه باقاعده ډېر شی ګوره نور هم د انډرویډ لپاره کوم اپلیکیشنز چې دي تاسو ګورئ چې یاره زه د دې په ځای باندې سره وباسم. د آیفون لپاره، میک لپاره وینډوز دي، لینکس دی، آیپیډ دی، ټیبلټس دي، ایون سوشل ټي وی نور پکې هم دي. خو دا ډېر زیات ښکلی ویب سایټ دی. په دې کې زبردست تاسو چې یو ویب سایټ الټرنیټیو د یو اپلیکیشن یا د ویب سایټ الټرنیټیو ګورئ نو تاسو له بل درکوي. تاسو وایئ چې یاره دا یو خو زه نه استعمالوم. ترې زه به کې لیکم فیسبوک فور ایگزامپل، فیسبوک الټرنیټیو دا هغې لپاره یو موږ له راکړی مایند دی، دا پکې لا بل دی، دا یو ساپرا دی، اوپن سورس میسنجنګ پلیټفارم، ماسټوډن. دا د فیسبوک مقابله کې باید پته هم نه ډېر شی دی پکې وي کې پکې لا چې دا دی. انیویز زه امید کوم تاسو دا انجوی کړو. د دې ویب سایټ نه نوم دی Alternativeto.net. صحیح ده، Alternativeto.net right here له پاسه لیکلی شی دی Alternativeto.net.